کتونکو ډیپټي کمشنر چارسداد نانپري صاحب مسنګ کې ولاړ دی او نن چې په چارسده کې په عبدالولي خان سپورټس کمپلیکس کې ډېره ښکلې میله را جوړه کړې ده د روښانه چارسدې په نوم باندې چې هغې کې د ماشومانو ټیلنټ د سرکاري او نجي سکولونو ماشومان یې هم رابللي دي 3 ورځې به دغه میله روانه وي یعنې دغه ټیلنټ به رابرسېره کېږي ډېره زیاته مننه ډي صاحب د دې دپاره تیاری د کوم وخت نه روانې وي د دې لپاره بسم الله الرحمن الرحیم تیاری چې د موږ د کې تاسو د ما وختي څنګه چې وې دا ایونت موږ پلان کړو د جنوري په اینډ کې او جنوري کې په اینډ کې بیا ظاهر خبره الیکشن د وجې نه دا لږ وروسته شو نو ډېر په شارټ نوټس شوی یو هفته 10 ورځې مخکې موږ دا ډیسایډ کړولې چې بیا مخکې رمضان را روان دی نو ځکه موږ وایو چې دا په 2-3 ورځو کې راغونډ کړو چې روژې نه مخکې دا سپرلي د حوالې سره چې کوم ده روښانه چارسده دا ایونټ موږ منعقد کړو دې کې کوم دغه دي دې کې ګوره مختلف څیزونه یې څنګه چې تاسو دلته کې وکتو جمناسټک ده آرټس ده دې کې سپورټس اکټیویټیز دي دې کې چې دا د هغې نه علاوه کلچرل اکټیویټیز ده دې نه علاوه سټالز به وي پکې نو څنګه چې تاسو وکتو مختلف پرایویټ سکول پرایمري سکول هایر سکول سپورټس ایوریثینګ مطلب دې شپږ اوه اته څیزونه داسې دي چې مکس یو میله ټایپ موږ لګولې ده ډیپټي کمشنر صاحب د ځوانانو د کھیل کود دپاره تاسو مخکې څه اقدامات کوئ موږ چې دا د تاسو کتلي وي دلته کې چې دا موږ سره کم ټیلنټ ده څنګه چې ما مخکې مو ووې نو د دې لپاره چې دا د سپورټس افسر چې دا د نیکسټ منت کې انشاءالله رمضان نه بعد موږ بیا 2-3 ټورنمنټس دي موږ کوشش دا کوو چې څومره کېدی شي چې موږ د یوت له د ځوانانو له موقع ورکړو چې هغه مختلف ایونټس کې مختلف سپورټس کې حصه واخلي او خپل ټیلنټ چې د خلکو له وښیي ډیپټي کمشنر صاحب تاسو ګورئ په چارسده کې سپورټس ګراوندونه ډېر زیات کم دي د ځوان کول لپاره اپورچونټي نشته دی تاسو دغه صوبایي چې کوم بیاګان دي میناګان دي هغوی سره په شریکه باندې به څه اقدامات کوئ دغه ځوان کول لپاره هغوی دپاره اپورچونټي دپاره هغې دپاره ګوره څنګه چې موږ دا سټیډیم نه ځکه موږ سره سپړانګ سټیډیم دا داسې اوس دي او لینډ آیډنټیفای کړی تنګي کې سپیسیفیکلی هغه ډېر ښه لینډ د هغې موږ کوشش کوو چې هغه سټیډیم چې دا هغې یا منظور شي او که نه وي نو ایټلیسټ یې ګراونډ ولري داسې قسمه پروګرام را جوړول د دې څه مقصد دی او سره د سیاحت دپاره تاسو مخکې څه اقدامات کوئ د دې پروګرام مقصد یو خو دا ده چې موږ خپل چې کوم د لوکل ټیلنټ چې دا راوباسو صحیح ده هغه صوبایي سطح باندې او هغه مرکزي سطح باندې پرفارم کوو دویم چې دا د خلکو له چې دا یو موقع میلاو شي دا داسې اکټیویټیز نه چې ډرګز نه آیس نه هغه وګورو چې دا خو ډېر ښه اکټیویټیز دي نوجوان چې دا یوت چې دا هغه موږ دې فیسیلیټیټ کړو هغوی له موږ انکریج کړو چې راشي او په دې داسې ټایپ کیسو کې حصه واخلي ډي صاحب کوم د فیمیل سکولونه چې دي د دې چنوم څنګه کړی چونکې دا خو د ډسټرکټ په سطح باندې دا پروګرام دی آیا تنګي شب قدر ته پکې موقع ورکړ دې کې ګوره کوشش کوو موږ دا کړی چې تاسو له موږ څه ووایي چې دا د دې ځای کې ایونټ خو صرف نه ده دا تنګي کې هم ده دا چارسدې کې هم ده دې کې هر یو کوشش موږ دا کړی چې هر تحصیل له هر علاقې له موږ پارټیسپیشن وکړي یو ځای کې به د فوټبال میچ روان وي یو ځای کې به د کرکټ میچ روان وي انشاءالله ټولو پارټیسپیشن پکې ګران کتونکو د ډیپټي کمشنر چارسداد نانپري خبرې تاسو واورېدې دا روښانه چارسدې په نوم باندې دغه ایونټ را جوړ شوی دی دا به 3 ورځې وي سبا چې کوم دی پکې مختلف لوبې دي بل ورځ پکې بیا مختلف لوبې دي عزیر شرپوم چې کوم دی نو په دغه کې ګډون کړی چې پی ټي وي ښه مشهور اداکار دی دې سره سره ایم این اے فضل محمد خان ایم پی اے ابتیار خان ایم پی اے او راتلونکي وزیر چې کوم دی فضل شکور خان او دغه شانتي عارف احمدزی هغوی پکې هم ګډون کړو په دغه لومبني اوپننګ پروګرام کې ډیپټي کمشنر سره خپله ټوله عملم وه او په دې موقع باندې د ډسټرکټ سپورټس افسر عمران خان چې کوم دی ډېره ستاینه وشوله چې دا ایونټ چې را جوړ شوی دی نو ډېر په مختصر وختو کې او ډېر ښه را جوړ شوی دی نو دا ستاسو د وړاندې چې دی کې د سرکاري او د نجي سکولونو ماشومانو پکې برخه واغسته دغه شانتې کوم ریډ فاونډیشن ذکر به وکړو اعظم خان سپیشل ایجوکیشن ذکر به وکړو چې هغه ماشومان نه اوري نه څه ویلی شي هغوی پکې ډېر ښه دغه پرفارمنس وکړو دغه شانتې سرکاري سکولونو ماشومان جینکۍ چې کوم دي هغوی چې کوم د ټیلنټ مظاهره وکړه نو د ناستو خلکو نه زبردست داد واغسته او زموږ به ضلعي انتظامیې ته هم دا خواست وي چې په داسې قسمه پروګرامونو کې سرکاري سکولونو ته توجه ورکړي چې سرکاري سکولونو ته ماشومان راشي هغې کې داخلې والي خو دغه میډمانې دي په اپنی مدد آپ چې کوم دی نو د دغه ماشومانو لپاره دغه کپړې دغه ټول سامانونه چې هغوی د بینډ کم مظاهره کوي یا نور کم ایونټي خو نننی پروګرام کې زما ګیله ده چې دولتپور سکول پکې نه و چې هغه د چارسده کې په ټاپ سکول چې د ماشومانو کوم پرفارمنس د هغوی دی نو نن پکې هغه نو
او هغه موقع چې کومه ده بل سکول اغوستی وه نو دا یو خبره ده چې د دې ایونټ کوم دغه دولتپور سکول ته به کې ولې موقع نه ورکړی کېدله نو په دغې باندې یو ګیله شته دي چې ډېر زبردست ماشومان دي هغوی ډېر ښکلې پرفارمنس چې کوم دی نو د هغې مظاهره کوي نو ګرانو کتونکو دغه پروګرام انشاءالله سبا بل سبا به هغه پروګرامونه سره شریکوو مننه خوشحاله